د لوی او بخښونکي خدای په نامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی پر کاج کوونیز مرکز د بریده له قربانیانو منځ نه زده کوونکي ټینګار کوي چې د تیر په پرتله به ډیر د علم زده کړې ته دوام ورکړي. قوی تر از گذشته درس می خوانیم، قوی تر از گذشته با جهل و ناجهل مبارزه می کنیم. د ژمی فصل رسیدو سره سم د سون توکو د بیې لوړېدو په اړه اندېښنې هېوادوال وایي د ډبرو سکرو او لرګیو بیې د تېر کال په پرتله دوه برابره لوړې شوې دي. مردم نان ندارند که باز چطور امکان داره که اندخار وارن دازر چوب بخره نیبیشار از امکانات مردم بارد. او د پوتین نټومی ګواښت د جو بایدن غبرګون بایدن ویلي د پوتین نټومی ګواښ ریښتونی دی او ټوکې نه کوي. کله چې پوتین له تکتیکي بالقوه اټومي وسلو یا بیولوژیکي او کیمیاوي وسلو د کار اخیستنې په اړه خبرې کوي ټوکه نه کوي. سلامونه او وخت مو بخیر درنو لیدونکو او اوریدونکو، په مو پیډ شپږو بجو خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه اوس هم بشپړ خبرونه ویان نوراغا حبیبي. د کابل په لویدیس کې پر کاج ښوونیز مرکز د ترګریز برید له شهیدانو منځله شوې. په دې مراسمو کې استادان او زده کوونکو پر ښوونیزو مرکزونو د بریدونو په تغندلو تر څنګ ټینګار وکړ چې د دا ډول بریدونو رامنځته کول له زده کړو د دوی مخنیوی نشي کولی. د دې پیښو زده کوونکي د استادان وایي د پخوا په پرتله په کلک هوډ سره خپلو درسونو ته حاضریږي او له جهل او ناپوهۍ سره مبارزه کوي. د کابل په لویدیس کې د کاج پر ښوونیز مرکز له خونړي برید یوه اونۍ وروسته دلته د دې مرکز یو شمیر زده کوونکي او استادان د یادونې او خپلو هیلو او ژمنو ته د رسیدو په اړه سره راټول شوي دي. وایي مخیز او سیستماتیک بریدونه هیڅکله له زده کړو د دوی مخنیوی نه شي کولی. ما قوی تر از گذشته روی صحنه برمیگردیم، قوی تر از گذشته درس می خوانیم، قوی تر از گذشته با جهل و ناجهل مبارزه می کنیم. شکست نخوره، شکست خوردن در زمین خوردن نیست، بلکه شکست خوردن در زمین ماندن هست. خون می چکد از سقف، دیوار و در از زخمی است، بیک و لباس. د دې مراسمو ګډونوال د کابل په لویدیز کې پر ښوونیزو مرکزونو بریدونه د یوه ځانګړي قوم د نسل وژنې بېلګې یادوي او له سرپرست حکومت او له نړیوالې ټولنې غواړي چې د دې مخیزو او سیستماتیکو بریدونو مخه ونیسي. اگر قبل بر این تا ساعت 11 برای کانکور ما درس میخواندیم، زن پس تا ساعت 12 هم به جای خود و هم به جای همان هایی که به خاک خون کشانیده شده درس می خواهیم. این بار باز این نسل سر تسلیم فرود نخواهد آورد، این بار از میان خاکستر قد علم کرد و کاش تنومند و با شاخ و برگ بیشتر این بار جوانه خواهند زد. این جواب دندان شکر است برای دشمنان ما و شما. د کابل په لویدیز کې پر ښوونیزو مرکزونو بریدونه له پراخو کورنیو او بهرنیو غبرګونونو سره مخ شوي دي. په تېرې یوې اونۍ کې ډېری شمېر کسانو په کور دننه او بهر کې په اعتراضي لاریونونو سره د هزارهو د نسل وژنې د بندېدو غوښتنه یې کوله. نن د اکتوبر اومه پر افغانستان د امریکا د پوځي برید له یوویشتمې کلیزې سره سمون خوري. له نن څخه یوویشت کاله وړاندې د امریکا د وخت ولسمشر دبلیو بوش د سپتمبر یولسمې پیښې څخه وروسته پر افغانستان د پوځي برید امر صادر کړ. سرپرست حکومت په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې امریکا له کوم منطقي دلیل پرته پر افغانستان یرغل وکړ. په همدې حال کې کارپوهان وایي امریکا په افغانستان کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په بهانه خپله سیمه ییزه موخه پرمخ بیوله. د خونړۍ پیښې نه یوازې چې د سپینې ماڼۍ سیاست بدل کړ، بلکې نړیوال معادلات هم بدل کړل.
لدبرید نگدی و میشروسه ده اکتوبر پو ومنیته ده امریکا ده وقت خلص مشر جورج دبلیو بوش پر افغانستان ده پوزی یرغل امر صادر کرد. On my orders, the United States military has begun strikes. زما په امر د امریکا پوځي سرتیرو په افغانستان کې د القاعده ترهګرو روزنیزو مرکزونو او د طالبانو رژیم پوځي تاسیساتو پر وړاندې بریدونه پیل کړل. له دې امر یو بشکل وروسته سرپرست حکومت وایي واشنگټن له کوم منطقي دلیل پرته پر افغانستان پوځي یرغل وکړ چې له شل کال مبارزې وروسته افغانستان بیرته آزاد شو. کابل مشرانو په یو اعلامیه کې ویلي چې له افغانستان نورو هیوادونو ته کوم ګواښ متوجه نه دی او نړۍ نه باید د افغانستان په اړه د دښمنۍ دریځ ولري. لشکرکشي نظامیان خویش و کشورهای عضو ناتو را به افغانستان اعلان نمود. آنها هدفشان ظاهرا از بین بردن و ریشه‌کن کردن توریسم در افغانستان و در منطقه بودند. در اینجا 20 سال جنگیدند و یک میلیون افغان کشته شد. امریکا په تیرو دوو لسیزو کې له ترهګرۍ سره د مبارزې ادعا کوله، خو باورونه دا دي چې واشنگټن له ترهګرۍ سره د مبارزې په بهانه نورې موخې او برنامې لټولې. امریکا میخواست که چنین وضعیت در افغانستان حاکم شد تا به اهداف ناتمام خود در منطقه برسد. لافغانستان څخه د امریکایي سرتیرو له وتلو وروسته امریکا ادعا کوي چې په کابل کې یې د القاعدي شبکې مشر په یوه هوایي برید کې له منځه وړی دی. هغه ادعا چې د کابل له لورې یې پخلی نه دی شوی. امریکا کو که ما بخاطر محو توریزم با محو مواد مخدره و بخاطر سول امنیت با افغانستان برعکس همه را به دست خود با پول گزاف خود اینها را روش دادن، زیاد ساختن و با افغانستان 20 سال اشغال کردن. ای که دوباره رفتن افغانستان بسند به این حال گذاشتن، ای هم پلان بعدی در این مورد دارن. در امریکا شل کلنشتون در افغانستان و امریکا در خلکو لپاره پایلی هم دلوده. په دې موده کې سلګون نظر افغان پوځیان او ملکیانو ته د مرجوب له وختو سربیره نږدې 2500 امریکایي سرتیري هم ووژل شول. د ژمي فصل په رارسېدو سره هیوادوال د سون توکو له لوړو بیو شکایت لري. دوی وایي بې وزلۍ او وزګارتیا ته په کتو د لرګي او ډبرو سکرو د پیرلو وس نه لري. په همدې حال کې د سون توکو پلورونکي وایي همدا اوس یو ټن د ډبرو سکاره له 15 تر 16 زره افغانۍ او یو خروار لرګي هم په 1500 افغانۍ پلورل کېږي. د قانون او پټرولیم وزارت بیا د سون توکو لوړو بیو ته په غبرګون کې په نږدې راتلونکي کې بازار ته د ډبرو سکرو له وړاندې کولو خبر ورکوي. د یخنۍ موسم په رانږدې کېدو سره د سون توکو په ځانګړې توګه د لرګیو او ډبرو سکرو د پیر او پلور بازار سوړ دی. د سون توکو لوړې بیې او په هیواد کې لوږه او وزګارتیا د دې توکو د بازار د سوړوالي اصلي لامل ښودل شوی دی. چوب کو برای فعلا دو رقم چوب داریم، یکی چوبی پوزدار داریم، یکی بی پوز بلوط. پوزدارش هست، خروارش هست، ما 7000 ما مفروشیم. بی پوزش هم ما 7500 مفروشیم. دیگه زغال سنگ داریم، زغال سنگ شیخه داریم، کندهش هم میتیم، بدر تونیش هم بدر 15000 میتیم. دیگه جغلش هم میتیم 12500، خروارش هم میتیم 8500 یک کنده را. و جغلش میتیم خروار 7200 رفه. هیوادوال وایی د سون توکو له هغې ډلې د ډبرو سکرو بیا د تیر کال په پرتله نږدې دوه برابره لوړه شوې او دوی یې د پیر وس نه لري. کاربار کم است، نیست دیگه، بیپیسگی است، مردم خریده نمیتواند. ایسو قیمتی است، ایسو مردم پیسه ندارد. رای مون ما قابل توان خرید نداره، چون زغال خیلی بالای چوب هم در برج پارسال چیزی بالا رفته، به خاطری که تلاق تل قیمت کرایه بالا رفته. باسن شاه د سون توکو د پیرلو لپاره دلته راغلی وایي بیې لوړې دي او په ناچارۍ سره باید په خالي لاسونو بیرته کور ته وګرځي. مردم دیگه توان خرید ندارن. راستي یو حالت که میبینی د یو حالت شاید که مردم نان ندارن دیگه، باز چطور امکان داره که اند خروار 2000 چوب بخرن؟ بسیار است، امکانات مردم بالاست. مردم هر سال که بود سه خروار و دو خروار، ما خود ما ریکشا داریم و کد ریکشا میبریم. سه خروار و دو خروار و تا چهار پنج خروار میگرفتن.
امسال دیگه 43 رو 23 رو 33 رو این نظام تو چیزا امو خیلی که نفر که خیلی زیاد بگیره خوب بگیره یک ذره اقتصادش خوب باشه که یک خروار بگیره. هیوادوال حکومت غواړي چې لومړی د کورنی بازارونو اړتیاوې پوره او بیا د پاتې ډبرین سکاره پاکستان ته صادر کړي. د قانون او پټرولیم وزارت بیا په نږدې راتلونکي کې د ډبرو سکرو د بیو له راټیټېدو خبر ورکوي. در چند نقاط کابل میخواهیم که همچو یک نقطه ها را به میان بیاریم و زغال سنگ را با قیمت کاهش به هموطنان ما تقدیم کنه. بله، ما به تمام هموطنان و همشهریان افغانستان و کابل ما اطمینان میدهیم که انشالله زغال سنگ با قیمت های خیلی پایین و خیلی کاهش انشالله تقدیمشان میشه. لا یو کال ډیره موده کیږي چې هیوادوال لګنو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي، خو دا ستونزې بیا د یخنۍ موسم پر رانږدې کېدو سره څو چنده کیږي. یونیسف یا له ماشومانو د ملاتړ بنسټ په افغانستان کې د بېوزلۍ د لمنې پراخېدو او د ماشومانو پر روغتیایي د اغېزې په اړه اندېښنه څرګندوي. دا بنسټ وایي په ټولنه کې حاکمه بېوزلۍ د دې سبب شوې تر څو د خوارځواکو ماشومانو شمېره لوړه شي. د ماشومانو د نړیوالې ورځې له رسېدو سره سم یونیسف په افغانستان کې د بېوزلۍ د لمنې پراخېدو له امله د ماشومانو د روغتیایي وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. د دې بنسټ د چارواکو په خبره د نړیوالو مرستو کمښت او وچکالي د دې سبب شوي تر څو په افغانستان کې بېوزلۍ ډېره او کورنۍ ماشومانو ته په رسېدنه کې پاتې شي. په لرو پرتو سیمو کې د ماشومانو لپاره د روغتیایي خدمتونو وړاندې کولو لپاره د کلینیکونو او روغتونونو نشتون بله هغه ستونزه ده چې د ماشومانو روغتیا یې اغېزمنه کړې ده. اطفال که از سوی تغذیه شدید و یا اطفال که از سوی تغذیه متوسط رنج میبرند تعدادشان زیاد شده. یک مثال عمدهش در حوزه غرب شفاخانه دکتران بدون سرحد است که ارقام ما نسبت به سال گذشته تقریبا 38% تا 40% افزایش پیدا کردن. دلته د کابل په اندراګاندی روغتون کې هم یو شمېر ډاکټران بېوزلي د ماشومانو د ډېری ناروغیو عامل یادوي. د دې ډاکټرانو په خبره په هیواد کې لوږه او بېوزلي د دې سبب شوې تر څو ماشومانو او میندو ته سمه غذا ونه رسېږي. که امراض سوی تغذیه ناشی از فقر و از که به فامیل ها مواجه هستند به فقر و اونو فقر باعث شده که سو کم سواد باشند فامیل ها و نتوانند اطفال خود صحیح تغذیه بکنند. په اندراګاندی روغتون کې معذف ډاکټران په داسې حال کې چې د دې روغتون له امکاناتو خواهي څرګندوي، خو دا چې ډېری ناروغان یې خوارځواکه ماشومان جوړوي په دې برخه کې د کافي پرسونل له نشتون نه شکایت لري. امکانات ما خوب است، بیشتر شده و یگانه مشکل اساسی که ما داریم تعداد مریضا بسیار زیاد می باشه، ازدحام مریض زیاد می باشه، تعداد پرسونل نرسنگ همچنان از دکتر صاحبا کم می باشه. این مشکل ما داریم. له دې سره د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي تر خپلې وسې کوښښ کوي تر څو د بېلابېلو ناروغیو له هغې ډلې د خوارځواکۍ له امله د ماشومانو د مړینې مخه ونیسي. زموږ هدف په عموم کې دا ده چې څنګه وکولی شو هغه نوي زیږېدلي ماشومان هم د 15 کال څخه کم عمرونه ولري، هغه د سوی تغذیې کوم حالتونه چې دي د هغې څخه هم وژغورو، د هغوی درملنه هم وشي، د هغوی د ژوند ساتنې لپاره هم کار وشي. موږ په تېر یوه کال کې لله الحمد په کافي اندازه باندې هغه کومې زیږنتونونه چې دي چې د نوي زیږېدلو ماشومانو د هغوی د ژوند لپاره مهم دي، د دې تر څنګه این آی سي یوز چې کوم یو هغه د نوي زیږېدلو د مراقبت خونې دي په هغې باندې هم کار شوی. بېوزلي او وزګارتیا په هیواد کې په هغه ښکارندې وخت دي چې پر ټولو برخو منفي اغېزې پرېوسلې ده. اوس هم پام وکړئ چې لنډو خبرونو ته. په هرات ولایت کې د یوې ټرافیکي پیښې په ترڅ کې څلور کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړې او اته نور هم ټپیان شوي دي. د هرات د امنیه قوماندانۍ په خبر پاڼه کې راغلي چې دا پیښه تېره شپه د شینډن ولسوالۍ پر لویه لاره رامنځته شوې ده. په دې پیښه کې یو فلانکوش ډوله موټر له یوه پرونکي لارې مو ډوله موټر سره ټکر کړی. هماهله د هرات امنیه قوماندانۍ د دې ولایت پر لویو لارو د ټرافیکي پیښو له ډېروالي خبر ورکړی. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویس پاکستان ته د سفر په ترڅ کې د دې هیواد له یو شمېر چارواکو سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. توماس ویس په بهرنیو چارو کې د پاکستان د دولت له استازي هنا ربانی کوهر سره په لیدنه کې له افغانستان سره د نړیوال تعامل پر همغږي ټینګار کړی.
وس په دې لیدنه کې همدارنګ ویل چې پاکستان او امریکا په ګډه له افغانستان سره بشردوستانه مرستو وړاندې کولو ته لیوال دي او د افغانانو له بنسټیزو حقونو ملاتړ یې وړتیا بولي. او د اسلامي همکاریو سازمان د کورنۍ او چارو وزارت تر څنګ پر یوه جمعات برید غندلی دی. د اسلامي همکاریو سازمان عمومي مشر په افغانستان کې پر ملکي او دولتي تاسو د مخیزو بریدونو دوام په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. د سازمان د سرپرست حکومت له مشانو وختي چې د دا ډول بریدونو پر وړاندې چې کولی شي په هیواد کې نامي او تلمن ووهي په جدي توګه ګام پورته کړي. په هیواد کې د کتابیلو او مطالعې کلتور په تیری وکال کې پیکه او د کتاب پلورونکو بازار هم له کاره لوېدلی دی. په کابل کې یو شمېر کتاب پلورونکي او د کتابونو خپرندویان وایي په تیری وکال کې له ګڼ شمېر ستونزو سره لاس او ګریوان وو. دوی وایي د اقتصادي ستونزو، وزګارتیا او د کتابونو د لوړې بیې په دلیل د دوی چاپ او پلور نږدې صفر ته رسېدلی او ډېری کتاب پلورنځي هم تړل شوي دي. له بل لوري د کتابونو خپرندویه ټولنه وایي د کتابونو چاپ او پلور سخت ځوړ درلودلی او د سقوط په درشل کې شتون لري. په تیر وکال کې د کتاب لوستنې د کچې ټیټوالی ملي مارکیټ چې د ټولو په ځانګړې توګه د زده کړیالانو، کلتوریانو او د کتاب مینوالو لپاره ډیر اړین و، ځکه چې په دې ځای کې د اهمیت وړ کتابونه ترلاسه کیدای شي. خو اوس د تیر په څیر مینوال نه لري. کتاب پلورونکي وایي په تیر وکال کې څو کتاب پلورنځي تړل شوي دي، ځکه چې د دوی کتابونه نه پلورل کیدل. بعد از که نظام افغانستان تغییر کرد، دولت جمهوری اسلامی افغانستان سقوط کرد، بازار کار کتاب و نشر به کلی به صفر رسید. شما شاید از این خواهد بودین، این مبرتان یک آمار رو بتوم که از 26 ناشر که در مارکت ملی پلیسرخ بود فقط 6 تا مانده که او هم دوتاش کتاب فروشی است، نشراب نیست. ځوانانو هم ویلي د راتلونکي لپاره کومه هیله نه لري. د کتاب او زده کړو لپاره یې مینه له لاسه ورکړې ده. دوی ویلي اقتصادي ستونزې، وزګارتیا او په ټولنه کې حاکمه فساد د دې لامل شوی تر څو دوی خپل انګیزه له لاسه ورکړي. رو به بحران رفته، رو به یک تاریکی رفته و جوانان ما امو امید و انگیزه ای را که داشتن به کتاب خواندن حال امو را از دست دادن. یکی مسئله اقتصادی هست و در پهلوی مسئله اقتصادی ای است که دلشان گرفته شده. سالهای گذشته مردم یک علاقمندی خاص داشتند، به خاطر که دخترها مکتب می رفتند، دیگه به پنتون می رفتند، خیلی به شوق علاقه. اما امسال کمی بیرنگ کمرنگ شده، به خاطر از اینکه یعنی دخترها مکتب نمی رند، شرایط صحیح نیست. بلورته د کتاب د چاپ مطبعه په ټاپه ولاړه او چوپتیا پکې خوره ده. د کتاب خپرونکو ټولنې او د دې مطبعې مشر ویلي د کتاب خپرولو او چاپ کچا ډیره ټیټه شوی او دوی د سقوط تر کچې رسیدلی. ولی اکنون امو کسایی هم که نشر میکنن امو یا تیراژ کتاب خود 40 جل میگیرن یا 50 نهایتا 100 جل، چرا میفهمن که دیگه این کتاب قابل پخش و نشر نیست، یا سرقت میشه یا کسی نمیخره. به خاطر از اینکه یعنی با استادای خود، با نویسنده های خود سر و کار دارن، نشوه کمی هم خدا نخواسته به سقوط مواجه شوه، به تیراژ بسیار اندک چاپ میکنن که اقلا هم کرای جای خود پورا کرده بتونن. در واقعیتش بگویم که عملیه کار کتاب ناشر و چاپخانه ها ضرب صفر است. دی شبانه روز کمک زره کاروبار و ندرت یافت میشه، کم است. خصمه که شما مشاهده میکنین و میبینین ماشین های ما در فعالیت باز ماندن و کدام کتاب نیست که ما بخواییم را چاپ کنیم یا را ما به بازار عرضه کنیم. لدی ټولو سره د کتاب خپرون کې وای لستونزو سره حکومت بیا تر اوسه په دې برخه کې هیڅ ډول ګام نه دی پورته کړی. د دوی په وینا کچیر وضعیت په همدې ډول دوام لري، هیبات به له کلتوري ستونزو سره مخ شي. په کندهار کې د انارو حاصلاتو راټولولو موسم سره سم بڼوال وایي د اورښتونو له امله د سږ کال د انارو حاصلات د تیر کال په پرتله کم شوي دي. دوی له سوداګر او سرپرست حکومت ته غواړي چې د دې محصول د صادراتو په برخه کې ورسره مرسته وکړي تر څو د بزګرو له زیان نه مخنیوی وشي. له دې سره د قندهار د سوداګرۍ خونې چارواکي وایي د وروستیو اورښتونو له امله د انارو ډیر سلنه حاصلات له منځه تللي دي.
د انارو د محصولاتو خرابېدو او لعمل د زیانونو په اړه د کندهاري کروانګرو اندېښنه. کروانګر وایي وروستۍ اورښتونو د کندهار پر انارو اغیزه کړې او ډېرې محصولات یې له منځه وړې دي. دا زموږ انډواله زموږ دوی په هغه ودغې کار سره کو یو شپېته لکه تاوان کړی دی، بل ورور شپږ پنځوس کړی دی، بل شپږ دېرش کړی دی. ودرېدله زله د خدای فضل بس بیا مې څه خلاص یم. یو اوس د انارو د محصولاتو راټولولو موسم او کارګر هم په بڼونو کې بوخت دي. وایي وروستیو اورښتونو او طبیعي آفاتو د دوی پر ورځني کار منفي اغیزه کړې ده. روش کال ته شش کال خامخا دغه یوه دوی سیبېزونې چودلي ورسته سوي روش کال وینې باغچر ډکې وي، شش کال هم ډکې وي، خو دغه بارانونه چې اوس دغه ورسته وکړله چودلې وکړي نو په روش کال خامخا دوی سې خراب سوي دي. نه یاره خو ډېر تاثیر کې ودې ده مسلمانان مرکونه چې دغه سې یا تاوان وکړي یا معنا دغه سې دا بیا د خوارو غریبانو تاوان. لدې سره کارپوهان وایي د بڼوالو تر څنګ هیوادوالو ته هم په غیر مستقیم ډول زیان رسیدلی دی. یو لینک دی که چیرې زموږ باغدار اقتصادي ضربه ویني مستقیما د دې اغیزه پر تاجر بلیږي. که چیرې تاجر اقتصادي ضربه ویني، اقتصاد یې د بحران حالت ته ځي، د دې منفي پایلې پر ټولنه او پر شاریانو پر وطنوال باندې لیږي. د کندهار د سوداګرۍ خونې د شمیرو له مخې د دې ولایت د انارو محصولات تر دېرش سلنې له منځه تللي دي. چارواکي وایي هڅه کوي د منظمو صادراتو د لارې په هوارولو سره تر یوې کچې د دې محصول د مالي زیان مخه ونیسي. سږ کال چون دوی یوازې پاکستان صادر شوي دي، تر اوسه پورې ولې په دې کې چاودلي دي او هغه په اصطلاح د لوړې کچې انار یې تر اوسه نه دي ټول شوي چې هغه هندوستان ته بیا وروسته ځي او نورې دنیا ته هم ځي. تر اوسه پورې چې زموږ سره کوم راجستر دغه لري تقریبا یوویشت زره ټنه زموږ د لارې یوازې پاکستان ته تللي دي. د کندهار ولایت د انارو ډېری محصولات پاکستان او هند ته صادرېږي. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي چې د اوکراین په جګړه کې له اټومي وسلې د کار اخیستنې په اړه د ولادیمیر پوتین ګواښ ریښتونی دی. یو پوتین ټوکه نه کوي. بایدن ویلي چې له سړې جګړې وروسته د لومړي ځل لپاره نړۍ د اټومي وسلې له ګواښ سره مخ ده. په همدې حال کې ولودیمیر زلنسکي له ناټو تړون وختې دي مخکې له دې چې روسیه له اټومي وسلې کار واخلي باید د مخنیوي بریدونه ترسره شي. خو د روسیې د بهرنیو چارو وزارت بیا ویلي چې لویدیځ اټومي جګړې ته د لمن وهلو هڅه کوي. د اوکراین په جګړه کې د روسیې له لورې له اټومي وسلې د کار اخیستنې په اړه له اندېښنو وروسته جو بایدن دلته وویل د پوتین ګواښ ریښتونی دی او هغه ټوکې نه کوي. د امریکا د ولسمشر په خبره روسیه به د اوکراین په جګړه کې د خپلو سرتیرو د کمزورتیا په دلیل له اټومي وسلې کار واخلي. د امریکا ولسمشر خبرداری ورکړی دی چې که چیرې د تکتیکي برید خبرداری کوچنی هم وي په یوه محدوده سیمه کې به د پراخې اولګېدنې سبب شي. کله چې پوتین له تکتیکي بالقوه اټومي وسلو یا بیولوژیکي او کیمیاوي وسلو د کار اخیستنې په اړه خبرې کوي ټوکه نه کوي، ځکه کولی شو ووایو چې د ده پوځ په اوکراین کې په پراخه توګه کمزوري کړنې درلودې. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن هم ویلي چې اټومي وسلې ته لاس اچول به له ځان سره ناوړه پایله ولري. د امریکا د دفاع وزیر هم له دې وړاندې ویلي وو چې شونې ده پوتین دا ډول پریکړه وکړي لکه څنګه یې چې د اوکراین د جګړې پریکړه وکړه. له دې سره د اوکراین ولسمشر له ناټو غوښتي مخکې له دې چې مسکو له اټومي وسلو د کار اخیستنې په اړه لاس په کار شي باید د روسیې پر وړاندې مخنیوونکي بریدونه ترسره شي. ناټو باید څه وکړي؟ له اټومي وسلو د روسیې د ګټه اخیستنې شونتیا دې له منځه یوسي، مخنیوونکي بریدونه دې وکړي تر څو پوه شي چې له اټومي وسلې د کار اخیستنې په صورت کې د دوی لپاره څه پیښیږي. کرملین بیا دې څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي دي چې ناټو ته د زلنسکي څرګندونې د نه وړاندوینې وړ پایلو سره مل نړیوالې جګړې ته له رابللو پرته بل څه نه دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاندی ماریا زخاروا هم د جو بایدن څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې لویدیځ اټومي جګړې ته لمن وهي او زلنسکي په داسې ګواښ بدل شوی چې شونې ده هره شیبه د سیاره نبودۍ ته بوزي.
لویدیز اټومي جګړې ته د لمن وهلو په حال کې دی. او لاسپوسه یو نامعتدل ولودیمیر زلنسکي په یوه ګواښ اوښتی چې لاسونه یې کولی شي د ځمکې کره له منځه یوسي. مسکو په کراتو د اوکراین په جګړه کې له اټومي وسلو کار اخیستنې رد کړې ویلې دي. هغه مهال ترې ګټه اخلي کله چې د روسي امنیت وګواښل شي. او د شمالي کوریا له لوري د بالسیک توغندیو لازموینې وروسته امریکا او سویلي کوریا یو ځل بیا ګډ پوځي مانور په لاره چولی دی. د سویلي کوریا سمندري ځواکونو اعلان کړی چې دا پوځي مانور د شمالي کوریا د سمندري ګواښونو پر وړاندې د دې هیواد د پوځي ځواک د پیاوړتیا لپاره په لاره چول شوی دی. دا دوه ورځنی مانور نن جمعه په ختی سمندر کې پیل شوی دی. په دې پوځي ازموینه کې د امریکا یو اس اس رونالد ریګان اټومي الوتکې وړونکې بیړۍ هم شتون لري. اوس هم د اټکل له مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل شین شپږ ویشت شپږ، بامیان شین ولس صفر، جلال آباد شین څلور دېرش اتلس، غزنی شین درویشت شپږ، کندهار شین نه ویشت اته. کندوز شین وویشت اته، لښکرګاه شین دېرش لس، مزار شریف شین پنځه ویشت یولس، نیلی شین درویشت پنځه، هرات شین وویشت څلور. اسلام آباد شین یو دیرش اتلس، تهران شین وویشت اتلس، دوبای شین نه دیرش پگویشت، دهلی شین پینزه ویشت دوویشت، او مکه شین نه دیرش اتویشت. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. پر کاج ښوونیز مرکز د برید له قربانیانو نمانځنه زده کوونکي ټینګار کوي چې د تیر په پرتله به ډیر د علم زده کړې ته دوام ورکړي. قوی تر از گذشته درس می خوانیم، قوی تر از گذشته با جهل و ناجهل مبارزه می کنیم. د ژمی فصل له رسېدو سره سم د سون توکو د بیو لوړېدو په اړه اندېښنې هیوادوال وایي. د ډبرو سکرو او لرګیو بیې د تیر کال په پرتله دوه برابره لوړې شوې دي. مردم نان ندارند که باز چطور امکان داره که اندې خروارن دا هزار چوب بخرن بسیار از امکانات مردم بالا. او د پوتین اټومي ګواښ ته د جو بایدن غبرګون بایدن ویلي د پوتین اټومي ګواښ رښتونی دی او ټوکه نه کوي. کله چې پوتین له تکتیکي بالقوه اټومي وسلو یا بیولوژیکي او کیمیاوي وسلو د کار اخیستنې په اړه خبرې کوي ټوکه نه کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول. ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.